معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. او پر ډمانو یې بیا د هنرمندانو نوم ایښی د ډمان دوی هنرمندان بولي ډم په زموږ په ټولنه کې منفور انسان ډم دی هنرمندان بولي مرکې ورسره کوي په دا راډیو کې تا دا طبله چیرې زده کړه هغه وایي پلانی خدای بخښلی زما استاد له یو ملا سره مرکه نه وکړه دا بخاري شریف دې چیرې ووایي دا قرآن دې چیرې ووایي له ډمانو سره مرکې کوي مسلمان باید ډیر چالاک وي مسلمان باید ساده نه وي موږ ساده یو اوس خو دوی وایي د بیان ازادي ده ازادي نه ده کنې ما به ښه حقایق درته بیان کړي وو خو بیا تاوان رارسوي چې د بیان ازادي وایي رښتیا د بیان ازادي د دوی لخوا د زموږ لخوا نه ده دا د فحاشیو د بېحیایي فلمونه چې جوړوي بیا یې په دا سینماګانو کې ګوري دا فلمي ستوري دي ملا صاحب دهشتګرد دا کافران دي موږ اوس هم ورته ناست یو پلار یې په خوشحاله یې ښه صوفي پلار یې وایي زوی ته مې د امریکې چانس برابر شوی د هلته مکتب وایي هسې له هغې خوا راسې لوپاړه یې په غاړه ولن ترغدا عنک اليهود ولن نصوارا حتی تتبع ملتهم چې امریکایي سړی نسي تر هغو امریکایان نه ځینې خوشحاله کېږي سل په سل کې به سړی امریکایي وي بیا نو دوی ځینې خوشحاله کېږي انو ښه چې سړی امریکایي څه تاوان ده الله جل جلاله وایي قل ته ورته ووایه چې امریکایي کېدلی خو نو نه سای ان هدى الله هو الهدى د الله هدایت الله خو نن دغه دین ناسخ د ټولو ادیانو دپاره ګرځولی ده نو زیاتې خو د دوی خبرې موږ نسو منلی قل ته ورته ووایه چې نه دغه یهودي کېږم نه نصراني کېږم ځکه د هغه هدایت اتباع کوم چې هغه الله هدایت بللی ده چې هغه اسلام ده ان الدین عند الله الاسلام